تپوس یې کولې ګران بابا موږ له راته زموږ ټولنه اول خان رسوا پښتو ادبي ټولنه وه هغوی به هلته راتلله او هغوی به هر پروګرام کې موږ سره وو یو ځل موږ دا خبره لږه د دغه ده یو ځل موږ د ګران بابا په اعزاز کې هغوی له د هغوی پروګرام کړو نو هغه ګران بابا یو خبره وکړه چې ما ته خو د رسوا ټولنه هغه به دا وي چې دا ما ته داسې ښکاري لکه اوس زموږ عمران ور خبره وکړه چې د خان لالا یادی چې سرپرستی کې نو مونږ چرته هم دا نه دي کړی چې خان لالا مونږ لکه میلمه ګڼلی دی دا زموږ د ټولنې مونږ کوربه دی زموږ مشر دی زموږ سرپرست دی د دوی په مشرۍ کې کار یو پروګرام کړی دی مونږ نو مونږ علي کړی دی چې څو پورې په مونږ خان لالا سره خبره نه کړی نو د خان لالا په اجازه باندې مونږ هغه کار کوو نو ګران باچا یو ډېر عظیم انسان و مونږ سره ډېر یادونه دي مونږ سره ډېر ناستې پاستې کړي دي یو واقعه ده داسې چې بارانونه شي او سیلابونه راغلي وو دا 2010 زما په خیال خبره ده چې سیلابونه راغلي نو دا ګران بابا وطنپاله او پښتونپاله سړی و نو موږ له راغې او هلته د عمران خان دیزی کې وو د عمران کویدن شوی وه دله یې مبارکي م ورکړه او بیا یې موږ سره په هغه دغه کې وګرځېده زموږ بل یو ملګري پر یوسف خان محمد زوال هغوی یې کور سیلاب وړو د هغوی ځای ته لاړ هغوی کې دانه دانه اوبه وي موږ ورته بابا ته مه راځه دې به دله راشي وي نه زه به وله ورځم عمران موږ دا ټولو داسې بالکل غېږ کې ونیوه او هغه له هم هلته وروسته کوټې ته نو ګران بابا بیا چې موږ راتلو که د یاد شي عمران په پلین کوچ کې موږ عمران او زه او ګران بابا په پلین کوچ کې راکېناستو کوره پورې م راوستو نو ګران بابا موږ ته ډېر ګران و دا خبره یې کړې وه او هغه د ارشد جان شاهکار باره کې دا خبره ده او زموږ د اول خان رسوا پښتو ادبي تحریک باره کې دا خبره ده چې یاره زه به په قبر کې د اول خان رسوا پښتو ادبي ټولنه وه هغه وخت کې د اول خان رسوا پښتو ادبي ټولنې او خاص کر د ارشد جان شاهکار دا کم عزت چې ما له نن راکړه دا کم اعزاز چې ما ته راکړه دا کم هغوی د دوی هغه پورټریټ یې وله تیار کړو په ګوتو باندې هغه چې وله کم ورکړو نو هغه وی چې زه به د ارشد جان شاهکار او د دغې ټولنې د اول خان رسوا تحریک په قبر کې م د هغه زه دا احسان ایر نه کم نو دا د هغوی هغه خبره ده دا د دوی موږ سره د مینې هغه علامت دی نو په دغه مینه باندې چې موږ څونه ژوند دی انشاءالله نو موږ به راځو دا تحریک به راځي دا د ګران بابا تحریک و د هغوی شروع کړو هغې له به موږ راځو او اوس د هغوی جانشین ورته زه ووایم په شاعرۍ کې که یو طرف ته موږ سره احتشام ولاړ دی د هغوی جانشین دی خو بل طرف ته د هغه د شاعرۍ جانشین ارشد جان شاهکار را سره ولاړ دی هغه ته به خواست کوم چې د ګران بابا باره کې هغوی څو خبرې وکړي ارشد جان شاهکار دوی ته راشه بسم الله الرحمن الرحیم کاش چې مو یو نظر لیدلی و په خپلو سترګو د راتلونکي نسل دا ارمان به خامخا وي او ارشد چې وي معظم چې وي امجد ترکمي چې وي نو ته یقین ساته چې ستا یاران به خامخا وي ګران باچا متعلق څنګه چې شکیل باچي ووایي چېرې زه به څه ووایم خو عمران سره هم ډېرې شپې کړي دي پرون مې چاته وی ګران باچا چې بلکې په یادمشر اوس دلته ولاړو تر ټله پورې چې کوم ځای ته م ګرځېدلي وو که په چارسده کې که په چارسدې نه بهر که پېښور به که مردان به که صوابی به وه زیات تر به هغه معظم لالا سره ګاډي کې ته دوی ورپسې کور ته لاړل د کور نه بیا راوخېجه او ما ته پته لکه موږ به ورسره دا ژوند د اخري 10 کاله خو یې داسې موږ سره تېر کړو چې یو ورځ د لالا دی په ځای کې پروګرام ختم شو نو دوی وی چېره تاسو کړو مه کوئ نو لالا بیا ما ته وی چېره ته پیښه وګوره باچا صاحب پیښه ده ته کور ته رسول پیښه ښه اوس هم په دې خبره زه خوشحالېږم چې زه کوم ځای کوم د ګران باچا ویډیو وینم یا تصویر وینم نو خوشحاله شم چې به زمونږ د اول خان رسوا پښتو ادبي تحریک مرکزي دفتر یې ځکه چې هلته به ډېر زیات په شوق راته او لالا به ځان سره راوسته 2006 کې چې کله سیلاب راغی دا یو لنډه غوندې خبره یې کومه نو
تقریبا د ورځې بیا د عمران زیات هم ورغلی وم 10 بجې راغی وی چې یاره مې بچا صاحب سبق ویکو به د هغې نه بعد درس که روټۍ کو که چای کو لومبې د هغې خلکو ځایونو ته ورځو کوم چې سیلاب ځپلي دي نو زمونږ یو ملګری پر یوسف خان صاحب چې د هغوی په هغه سیلاب کې ډېر نقصان شو تاسو یقین وکړئ چې د پنډۍ عمره خټې وې په هغې کې ګران باچا مونږ سره د هغوی په کور کې ګرځېدو څه سخته وه چې دونه هغوی دا پړانګو نه راتلل ته تورمزو پورې او بیا هلته د هر یو ملګري پوښتنه نو زمونږ خو چې څومره وسي مونږ چې کومې پورې ژوندي وو مونږ کې که چې کومې پورې ساګانې وي لالا ته پته ده لومبۍ کلیزې مونږ په دې لالا د کمیټۍ د حال کې کړې وه څلوېښتي یې مونږ په تورمزو کې کړې وه لالا و عزیز منیروال لالا دی ناصر علي سید صاحب دی او دا ټول راغلي وو پکې عباسین صاحب او د هغې نه بعد را روان یو څه چې وسي خو یو ګیله په لږه کومه دا ما وی چې دا هر چا ته داسې یو فورم راشي زه به دا ګیله کوم چې د لالا څومره د بابا څومره نږدې ملګري دي زما د اندازې مطابق چې ګران باچا ته څوک ګران و په زړه کې نو هغه به یو امجد لاله و یو معظم لاله و ما چې څونه مخصوص کړي دي امجد لاله به اکثر په 400 په چوک کې د لاسه نیولی و او د هغوی پروسټیټو نه به یې غزلې وویستې بینک ته به لاړو هلته به کېناستو چای به یې وڅښله بیا به یې ګاډي کې کېنه او کور ته به یې بوته یا په لالا چې څومره ګران و په معظم لالا باندې یا د هغې نه علاوه مونږ سره چې څومره یا په یاز مشایل دي سره چې څومره پرې کشرانو کې نو بعضې پروګرامات د هغوی په حوالې سره چې اوس کېږي د هغې کې د سره لکه مونږ خو پرېږده مونږ خو ځان نه حسابو خو دغه مشران نظرانداز کېږي دا زه مخصوصومه که نه زما یو شعر دی وي بغیر له تا نه ګله داسې وي لکه ماتم زه ګورم زه هر مازدیګر یې محسوسوم نو د هغو د ننګ او د سنګ چې کوم یارانو لکه ما اکثر زه چې کله معظم لالا ګورم د ګران باچا په هکله خبرې کوي د دوی د سترګو نه مخامخه اوښکې ځي څنګه چې ته نن لاړې نو داسې خلک کم از کم په دغه پروګرامونو کې نظرانداز کول نه دي پکار بیا خلک د بار نه راغلي خلک تاثر علي چې دلته پلانې ولې نشته دلته پلانې ولې نشته نو بابا داسې دی چې هغه ته نه زمونږ د دې بلکې که موږ دلته راغلي یو نو دا زمونږ هغه عزت پې دغه کېږي زمونږ نوم پې کېږي مونږ د ګران باچا نوم که ځان پورې تړو نو مونږ له نوم راکوي مونږ بسې یو چې لکه ګران باچا پسې مونږ خپل ځان وتړو که نه دا مونږ چې څه یو د دې مشرانو د لاسه یو دا کوم چې نن په قبر کې دلته پروت دی الله دې سره د ټولو مردګانو بخي څومره چې د دوی په مقبره کې دي زمونږ مشران د اشنغر څومره اتلان دي وفات شوي دي الله یې د باچا صاحب سره ټولو بخي او الله یې جنت فردوس ورکړي بیا به انشاءالله دعا کوو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ملګرو د ګران باچا خاطرې واورولې نو زه به هم دغه شان یو واقعه بیان کوم په دې ماجوکي ټولنې والا پروګرامو په دې خیالي کې نو مونږ هلته کې د سیند په غاړه ناستو نو ما غزل وي نو ما ته وي چې ودرېږه ما یې ولې ځي وي چې زه در نږدې شم چې زه به خپله واورم نو راغې کېناسته ما سره غزل ورته مو ووې ما له داد راکړو زه پرې ډېر زیات خوشحاله شوم زړه مې ومونده نو هغه یو داسې سړی و چې دا نن سبا چې کوم شاعران دي او دوی داسې حد ته ورسي او دا څه دغه پیش کوي بیهیور پیش کوي نو دغه دا په هغوی کې نو ډېر یو زنده دل او غریب طبع سړی و خدای پاک دې په جنتونو کې او په ګور باندې نور شه ډېره مهرباني او په ګران بابا خپل تاثرات وړاندې کړي بسم الله الرحمن الرحیم په ګران باندې دي شوی د ښایست د بلا سوري په ګران باندې دي شوی د ښایست د بلا سوري دا ستا په شانتې ځکه در په در د لیونیه ګران بابا اگر چې مونږ خو ډېر کشران یو خو په دې باندې مونږ فخر محسوسوو په دې باندې مونږ ویاړ کوو چې د ګران بابا په زمانه کې پیدا یو دا هم زمونږ دپاره یو ډېره د عزت او د شرف خبره ده چې د هغې په شانتې ښاغلي خلک مونږ لیدلي دي
ګران بابا د هغې شاعري د هغې زندګي هغه ډیره متنوع ده، هغه ډیره ګڼه رخیز ده، د هغې ډیر رخونه دي، د هغې ډیرې پهلوګانې دي. خو د ګران بابا د شاعرۍ متعلق به زه دومره ووایم چې ګران بابا د مینې شاعر دی، ګران بابا د امن شاعر دی، ګران بابا د خلوص شاعر دی، ګران بابا زموږ د ټولنې شاعر دی. د ګران بابا په شاعرۍ کې موږ ته پیغامات دي. نو د ګران بابا غوندې ښاغلي مشران چې دا د هغې یاد منعقد کیږي او دا خلک د هغې په یاد باندې راغونډیږي، نو د چارسد دا چې کوم دا ټول ښاغلي زموږ ملګري دي، د اول خان رسوا ادبي تخریک خیبر پښتونخوا چې څومره ښاغلي مشران دي، په خصوصي توګه باندې ارشد جان شاهکار صاحب وسره زموږ خان لالا، زه خو د دوی نوم هم زما په خولې نه راځي ځکه چې زموږ ډېر ښاغلی مشر دی خان لالا. زه یم چې داسې ژوندي اتلان موږ سره شته، نو چې موږ په جون باندې دوی ونمانځو او په جون باندې موږ دوی ته درناوی ورکړو، بجای د دې چې بیا موږ داسې راغونډېږو او هغه یاد زموږ زړه ته او هغه تکلیف او هغه د هغې هغه خبرې او هغه دغه موږ راوړاندې کوو او هغه موږ یادو. نو اگر چې دا خو ډېر ښه لوی ګام دی، یو غټ زیار دی، خو موږ له پکار دی چې موږ خپل ژوندي اتلان هم وستایو، هغې هم ونمانځو، هغې له هم عزتونه ورکړو او د هغې شملې هم موږ نورې بلندې کړو. په آخره کې د ټولو ښاغلو مشرانو او د اول خان رسوا پښتو ادبي تخریک د ټولو مشرانو په خصوصي توګه د ارشد جان شاهکار لالا ډیره مننه کوم چې دوی موږ د دې جوګه وګڼلو او موږ یې د ټولنې ته د دغه ته راوغوستو. ډیره مننه ستاسو. په دې هکله به خواست کوم خپل عزیر او رګزي ورور ته چې د ګران بابا باره کې څو خبرې وکړي. رګزی صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. وړومبی استاسو ډیره مننه کوم. او ګران بابا اصل کې شاعري چې کم ده زیات کره خلک شاعري کوي، هغه پریکټیکل هغه شانتي نه وي. لکه ګران بابا یو ځای کې وایي چې که څوک مې وجني لاس یې هم نه نیسم، زما په یو حالت کې شر نه لګي. نو په دې باندې یو مشاعره کې ناست و، د هغه سحر کتوزي صاحب یو خاطره پیش کوله چې یو کس ورسره جګړه وه او ګران بابا یې راښکو ځان پسې ګریوان یې نیولی و. نو یو کس یکدم راونیو چې شاته کنده را پرېوځي، نو یې راوینیو چې لکه کنده ته پرې نوځي، هغه بس جګړه کوله. نو داسې خلک چې کم دی نو دا ډېر زیات کم دي چې لکه څه وایي او هغه شانتي وي. د ګران بابا شاعري چې کم ده نو هغې چې څه ویلي نو هغې کړي دي. ډېره مننه کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. زمون قد خو ډېر کم دی د ګران بابا په لحاظ چې موږ خبرې وکړو. ډېر ستر مشران راغلي، معظم جان لالا، ارشد جان شاهکار دي، داسې نور ټول ملګرو پرې ډېرې ښکلې خبرې وکړلې. خو څومره هم چې د ګران بابا ذکر راځي نو د هغه شخصیت چې کوم دی داسې دي چې بس په هغه باندې خبرې کول ګران هم دي او اسان هم دي. خو ګران بابا زموږ مشر و، ډېره ښه شاعري ده د هغه، ډېر ښه کردار و د هغه. او زه به د ګران بابا دغه یو شعر ووایم چې که څوک مې وجني لاس یې هم نه نیسم، زما په یو حالت کې شر نه لګي. او د ټولو راغلو مشرانو کشرانو د ټولو ډېره زیاته مننه کوو چې راغلي، له خپل قیمتي ټیم یې وباسو او موږ سره چې کوم دی په دې کې شریک شول. ډېره مهرباني.